نالت تی په هغه پلار باندې چې خپل لور د ټک ټاک نه منې کوي، نالت تی په هغه ورور چې خپل خور چې کوم ټک ټاک نه منې کوي، نالت تی په هغه مور چې خپل لور ته اجازه ورکړي چې بالکل ټک ټاک کوي. السلام علیکم ملګرو، جانس خان محمد لرم چې روزو ټک ټاک په دوستانو سره تبر سره ویډیو ښکاری هو. دا ویډیو ته لګوم خو څومره نه کېدی شي د کتلو نه مخکې مخکې لازمي شیر کوي. موږ دا شانته چې کوم دی ویډیوګانې راوړو په دا کې باندې دغه بس کو چې نن سبا کوم ګورو ټک ټاک دا یو بهای چلو شوی، دا یو ډیر زیات چې کوم د پکې بد حل چلو شوی دی. آی چې کوم د دار چا د لاس او دا ولی ویډیو ته لګوم او د رجن چې کوم دا کوم خبر سره چا چې دا وایي چې ما ته پلار اجازه تر کوي، ما ته مور را کوي، ما ته رور را کوي، ما ته خپل خاندان ما ماګان مشته دران ټول را کوي. آی چې کوم د حقیقت سره دا خلک چې کوم د دویل چې کوم د دومره نرمي ورکوي به دا شنت لګي شو به په دا ک نرمي کې چې کوم د دوی ډیر زیات ډیر لري پر لاړ شي. آی چې کوم دا جایز دی کنه دې اجازه چې لکه خپل یو پلار چې کوم د خپل لور ته اجازه ورکړي چې بالکل ته ټک ټاک کولای شي. او دا په کړه دا خبر هم کوي چې بالکل موږ لا یو چې کوم د سړی او لکان چې کوم ټک ټاک کوي جنه کوله په کار چې ټک ټاک نه جنه کوله په کار دي د څه په کار نه جه تاسو کوم حالات پکې کوي دا تاسو کوم خبر اترې پکې کوي. ملګر سمنه کیږي ویډیو لازم ده کتلو کتل نه مخکې زیاته شیر کوي چې دا شن به غرت چې کوم نن موږ سپیر بیٹ کو دا شن چې کوم دې به غرت پلار لا به غرت روري به غرت موري دا شان ته خلکو لږ کوم نن سافټویر اپډیټ کو ویډیو سمره کېده شي لازمی شرکت چوم دي خلکو ته ورس یوازې دا نو چې دوی ته چې کوم نه دامه سي ورکوم دا دې پشن چې سمره نور دا شان خلکې هغه ته چې کوم نه دا سافټویر اپډیټ کو هغه ته چې کوم دا شان دا خبره وکاو راځي دی ویډیو سره ته جوړ چې کوم نه جنې وي چې رماته پلار او مور او ټول چې کوم نه جرات راکې آیا چې کوم دې کت سره دا خلک د سې چې خپل لور باندې نرمي کوي. آیا چې کوم یو زی منګیات کو اکثر چې کوم مویا دالک ته پالک نرمي مراولې بیا چې کوم دا شته جنې ذات ناغه چې کوم دا شان نرمي کوي عمر پلار ته اجازه ورکي نو خامخا به چې کوم نه بیا بربند ویډیو کان راځي دغه به چې کوم نه غلط فلمونه راځي دغه به چې کوم نه غلط حرکات راځي دغه به چې کوم نه یو بل ځکه دا شان ته کې غلط قدمونه اوچتای نو سو وجنا چې هم دا پلار ته اجازه ورکي راځي دا ویډیو رسو کوي هغه پس پسو خبرې کو چرته مزه زمانه م صوبې دي او زه بیسیکلی پېښور یم او سوشل میډیا باندې زما ټیک ټاک اکاؤنٹ دي جنگلی بلی پنوم لکه چې پښتو کې څنګه وای جنگلې پیشو اور بس سم دغه زما لایف ته ټیک ټاک سٹار یم بس نو بس سونګز باندې ویډیوز جوړوم اسی بس خوښ نه لرم کوم زیات تر پښتو سونګز باندې جوړوم ځکه چې پښتو باندې زمون په خبريان ډیر زیات خوخی پښتو نو بس ځکه زما پښتو وایرل کیږي. ما چې کله ټیک ټاک اکاؤنٹ جوړولو نو زما فیملی چې کوم وا بابا سایډ فیملی چې کوم نو هغه مطلب ډیر زیات ما ته خبرې کولې لکه ویډیوز باندې بر ډیر زیات غوسه کېدل او کرن کتن کو دا ویډیو تاسو ما سره وکتل چې منګ بار بار دا شانت خلکو باندې ریکشن کو په دا شان خلکو باندې کم نه خبرې کو او بیا منګور چې کم نه نن سبا دا لایف سٹارټ په غلاب کې چې کم نه داسې پلیشمنت کیږي چې هغه دا نه کتل دی او بیا چې کم نه یو جنې ذات یو جنې چې کم نه دا غس اس حیثیت نشته لري ځکه چې هغه دا شانت را شو دا کښان خبرې کو بیا دا شانت کې نرمي کوي دا سو دې کې چې کوم ټول غوناځه چاته کومه د دې پلار ته کوم چې پلار چې کوم نه دار سړی زوینه ده کدا سړی زوی د بخپل لور ته چې کوم نه دا شانت نرمي نه ورکوله نه به دا اجازه ورکو چې ټیک ټاک سي شي ټیک ټاک خود شه دي چې په ټول دنیا کې اخوري کې خلک پرې کته پښتون لور چې کوم نه را مولي ده پدا کې نه سبا کوم ګر چرته د پښتنو یا دا شانت د کلیوالو یو تصویر هم شیر شي ناغو چې کوم نه د خپل عزت لاس چې کوم دی اکړ یو سیا چې کوم اکثر مرګ ته تیار شي سوي نه وير زما د لور زما چې کوم نه د خزي زما چې کوم نه د خور تصویر په میډیا باندې شو شو دا سوجن دا هغه پښتانه دی پښتانه رسته پورې ژوند دي دا کم چې به غلطه پښتانه لکه دې خلکو په شانتي نه دوی چې کم نه پدې شي پروانه چې زما د لور د تصویر لاړو زما د لور د ویډیو لاړه زما د لور چې کم نه غلط کارونه کوي دا دغه ایس پروانه ساتي شي دې ته به غلطه پښتانه ول شي چې کم نه کم عزت نار پښتانه دی او کم چې کم نه درانه پښتانه دی په غوګونو چې غز غز یختري هغه اوس هم شته خلک چا خلک د دنیا نه لاړل او کله د پښتونونو لاړل د ک پښتونونو نو دا خلک په کوم نه پتري سس کوي. ملګرو کوم ډېر خوشاله لازمي سه شر کوم دا شند به غیرت خلکو لا او دا شند چې کوم نه به حیا خلکو لا دا ټیک ټاک میک ټاک دا ول ختمول په کار یو نه چې کوم دا خلک موږ سپورټ کوو ځکه چې دا خلک موږ سپورټ کو د دوی چې کوم نورم لکه به برشي نورم چې کوم دوی سی واشي نورم چې کوم دوی پین پال ور سی واشي سوجنه چې دوی په کور ستور چې کوم زمنګ دغه ماشومان ته زمنګ دغه وړو ته ورسته ورځ چې کوم دا شند یو نه میسج ورکي آی چې کوم ټیک ټاک نن سبا دا حل راغسته دي چې دا شنت دي نه کوي او دا شنت لکان دا ټول چې کوم د بهای شوی دي د سترغه نه یم یادو
اپا کورک شوی دی سترګونه کوم د کانی جوړ شوی دی سوجه هم د دې ټک ټاک دلاسا هم د دې خلکو دلاسا دوی خلکو چې کوم د خپل لوريانو ته خپل بچو ته لګ سختي کړل موبایل ته غستې دی الته چکولې یا چې کوم د داشن ترلې لایبو ورته یو چوک نیولې یا چې کوم د داشن ته کېد کور نیو باسلې بیا به چې کوم د داشن ته خلک د ټک ټاک سره راتللې ځکه چې کوم د ټوله ګونه چاته ده هم د کومره پلار تر چې خپل لور ته موبایل غستې دی او بیا د موبایل چې کوم د ټک ټاک ورته پکې چولې دا ک ټک ټاک چې کله راځي دومره به کور کې سوک نه دومره نه پوي چې ایا زما د لور ټک ټاک کوي یا د لای پر راځي یا د سکه دا خو چې کوم نن سبا نه کو نو زموږ د پښتنو دا کا کم چې عزت نه خلک دی هغه چې کوم نه بي عزت شو دسو نه دی خلکو د لاسه ملګر کې ویډیو خوشي لازمي سره شرکت تاسو سره مرګ ځان سره لیدل تر کوي الله پامن.